Welcome programmers to the second coding challenge. دا چیلنج هم ډیر اسان دی، دونه به کیسه نشته. ټرای وکړئ که په خپل وسال کوخه خبره ده. که سالو نه کو نو د هغې نه پس چې زه کوم نو هغه ویډیو کتی شي، یا که تاسو سالو کوئ د هغې نه پس ګورئ چې دا زه څنګه سالو کوم نو د هغې نه پس هم بیا کتی شي. دلته کې دې کوډینګ چیلنج کې چې کوم فرست چیلنج کې موږ څه کوډ کړی و هغه سیم کوډ چې دی هغې کې به لږ ایډوانس ځو او لږ شان امپروومنټ به پکې کوئ. ٹھیک تا نو په هغې کې به اوس چې لکه یوز پریویس کوډ علي اینډ شان ریزلټ اگزامپل ټو سالو د ګیون پرابلم. دې لپاره به هغه زوړ کوډ یوز کوو او دوه کارونه کول دي، دواړه سیمپل دي، دونه پکې څه نشته. یو چې دی اف کنډیشن یوز کول دی، اف ایلس چیک څه چیک کول غواړي، اف شانز مارکس از ګریټر دین علي مارکس. یو اف کنډیشن به واخلئ، په هغې کې به دا چیک کوي چې شان مارکس چې دی هغه ګریټر دی د علي د مارکس نه. نو که د دې ریزلټ چې دی که د دې ریزلټ ټرو و نو په اف بلاک کې به څه ایکسیکیوټ کوي، شان مارکس از ګریټر دین شان مارکس از ګریټر دا به پرنټ کوي اینډ ټوټل مارکس از ایکول ټو دا شان مارکس چې دی په ځای به ویریبل کې لیټ سپوز دا ټوټل مارکس راځي 500 نو ټوټل مارکس از ایکول ټو 500 دا به کې پرنټ کوي. دا تاسو په ټمپلیټ سټرینګ کې کوئ او کنه په ډبل کوټس کې پلس په ترو باندې کوئ، هغه ستاسو مرضي ده. او بیا به که دا شان مارکس یو د هغه سیوا نه و د علي مارکس نه نو په ایلس بلاک چې دی په هغې کې به څه پرنټ کوي په کنسول لاک کې علي مارکس از ګریټر اینډ ټوټل مارکس از ایکول ټو او بیا چې د علي ټوټل څونه مارکس جوړېږي 200 300 400 هغه به دلته کې پرنټ کوي په کنسول کې. ټیک ده. او دلته کې بیا سیکنډ ټاسک چې دی پرنټ بوث سټوډنټ ایوریج مارکس ټو کنسول وذ ټمپلیټ لیټرز. ټمپلیټ لیټرز چې موږ کوموي بیک ټیکس چې یوز کوو د هغې په ترو باندې به کنسول کې دا ریزلټ پرنټ کوي. دس سټیټمنټ وایي چې علي ایوریج مارکس از ایکول ټو او بیا د علي کم مارکس چې دی ایوریج 300 400 500 600 هغه به پرنټ کوي. اینډ شانس ایوریج مارکس ایوریج مارکس د څو جوړېږي 30 40 50 هغه ایوریج مارکس دی د به پرنټ کوي. نو په دې ځای کې دا ویډیو سټاپ کوي او په خپل په ټرای وکړئ او د هغې نه پس په بیا زه هم کوم. ټیک اوس په دا سالو کولو کوشش زه کوم چې زه یې سالو کوم. ټیک ده. نو دې لپاره به کار وکړم د دې فایل دا څونه کوډ چې دی دا خو به زه د ټولو اول کمنټ آوټ کړم چې دا کوډ کمنټ آوټ شي نو دلته کې به ماته کنسول صفا شي. چې کنسول صفا شي زه دا فایل به هم زه کلوز کړم او دا چیلنج 1 فایل چې دی دا به زه ډوپلیکیټ کړم او دې له به زه نوم ورکړم challenge2.js. ټیک شوه. او دلته کې دا چیلنج 1 فایل به زه کلوز کړم او دلته کې به دا لاین زه واپس انکمنټ کړم. دلته کې به دې ته زه ولیکم چې challenge2 چې دا فایل زما د HTML فایل سره لینک شي او هغې ته زه اکسس وکړم. او دلته کې دا کم کوډینګ چیلنج چې دی دا به زه دې ځای نه کاپي کړم. ټیک شوه. کوډینګ چیلنج به د دې ځای نه کاپي کړو او دا کوډینګ چیلنج به دلته کې زه کوم پیسټ او دې به زه کمنټ آوټ کړم. آی تھنک ما صحیح دی دې ځای کې ختم شوی دی. دا به زه کمنټ آوټ کړم. ټیک شوه. دا وا زوړ کوډ. ټیک شو. په دې کې موږ څه کار کړی او هر څه یو دغه کړو کنسول ته پرنټ کړو. نو اوس دا ویلیوز چې دا زما کنسول ته نه دي پکار، دا به زه ټول د کنسول نه لرې کړم څونه چې ما کنسول ته پرنټ کړي. ټیک شوه. هغه زوړ ریزلټ دی، هغه ټول کلکولیشن شوی دی. اوس به زه څه چل وکړم، دا به زه کلوز کړم، دا به زه سپلیټ کړم چې یو سایډ ته به ماته راشي کوډینګ چیلنج او بل سایډ ته به زه دلته کې لیکم خپل کوډ. ټیک ده. نو اوس که دلته کې زه ولیکم د ټول نه اولنی کار څه دی، check if Shan marks is greater than Ali marks. نو زه به یو if condition ولم په if کې دلته کې به زه اولنی کوم کوډینګ چیلنج چې دی دا به زه وکړم. ټیک شو. دا شو فرست نمبر په دې کې دوه دغه سټپس دي. نو اولنی څه دی، Shan marks is greater than Ali marks. نو زه به ولیکم چې Shan total marks is greater than Ali total marks. نو دې ریزلټ په یا ټرو راشي یا فالس. ځکه Shan marks یې واو جو وایي به چې ټرو کومو نو را به شي فالس. که داسې واو نو څه سیم چې لیک ماته څه پرنټ کړه، دا سټیټمنټ چې دی دا به زه راوالم. ټیک شوه. دا سټیټمنټ پرنټ کول غواړي لاک کنسول ته. دا به زه په کنسول کې پرنټ کړم چې بیک ټیکس په وکړم. دا به کې ولیکم شان مارکس از ګریټر اینډ ټوټل مارکس از ایکول ټو دلته کې د شان کم مارکس چې دی هغه به زه ولیکم په د کرلی بریسس کې شان
ټوټل مارکس. او که د ده مارکس وي بیا کمی نو په ایلس کې څه پرنټ کا، په ایلس کې به زه دا پرنټ کړم چې علي ټوټل مارکس چې څه دي هغه به پرنټ کړم. ټیک شو، دا به زه دې ځینې کاپي کړم او په ایلس کې به زه دلته ولیکم چې کنسول کې به زه دا پرنټ کړم، بیک ټیکس به وکړم، دا به ولګوم، د دې نه به زه دا لرې کړم او دلته کې دا کم ټوټل مارکس چې دي علي ټوټل مارکس هغه به ولګوم، د دې ځینې به دقه هم لرې کړم کوډ. نو اوس دا سیو شو، دا شو اولنی. که زه دا وګورم او دلته رن کړم نو ما ته وایي چې علي مارکس از ګریټر اینډ ټوټل مارکس از ایکول ټو 335. دا علي مارکس چې دي سیوا دي او دا 335 مارکس د شان د ده نمبر یې سیوا دي. دا شو اولنی ټاسک چې پوره شو. اوس که زه سیکنډ ټاسک له راشم، سیکنډ ټاسک دا څه دی، پرنټ بوت سټوډنټ ایوریج مارکس ان کنسول وذ ټمپلیټ لیټرز. دا سیکنډ ټاسک چې دی په ټمپلیټ لیټرز کې دا پرنټ کول دي چې دا به هم زه پرنټ کړم سمپل کنسول کې، او دا سټیټمنټ به زه دې ځای نه راولم او موډیفیکیشن به پکې وکړم د ټمپلیټ لیټرز مطابق به یې کړم. کنسول ډاټ لاګ دلته به زه ولیکم بیک ټیکس، ټیک ده، او په بیک ټیکس کې ما هغه پیسټ کو علي ایوریج مارکس از ایکول ټو، دلته کې به دا زه داسې کړم، ټیک شوه. دا شو یو ویریبل او دلته کې د دې بل کس دا مارکس دي دا به زه ولیکم چې دا څه دی، شان ایوریج مارکس. نو که زه اوس دا وګورم نو دا هم دلته کې پرنټ شو. دا دوه ټاسک سمپلز، علي مارکس از ګریټر اینډ ټوټل مارکس از ایکول ټو 335 او علي ایوریج مارکس از ایکول ټو 67 اینډ شان ایوریج مارکس از 39. ټیک شو. نو دا و دغه چیلنج چې ما داسې سالف کو. که تاسو په بله طریقه سالف کړی زما نه بدل نو هغه به هم ټیک او تاسو له ویلیو درکوي. که تاسو هغه زما سره شیر کول غواړئ نو په کمنټ سیکشن کې هم تاسو خپل کوډ لینک شیر کولی شئ، یا کوډ چې که سمپل کوډ هغه هم پیسټ کولی شئ د نورو سره. نو د دې سره دا چیلنج پوره شو.